بیګا مې ډمه ولیدله، لکه ګل به ځلېدله په ورو ورو به ګډېدله. بیګا مې ډمه ولیدله، لکه ګل به ځلېدله په ورو ورو به ګډېدله. نری شونډې پاڼې ښکلی مخ یې یو کتاب و، د شپې توره تیاره کې لکه شمعه بلېدله. په محفل کې څه غټانو څه راغلي غریبانو، چې غریب به ورنږدې شو دا به ورو ورو تښتېدله، چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویېدله. چا شراب وڅښل نشه شو، چا د چرسو لوګي راښکه. زه هم محفل کې ناست وم د مستۍ نه ناخبره، عجیبه شان سوچ کې پروت وم. ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي، دا به هم د چا بچی وي د حیا څادر یې شلېږي. یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي، یا یې سر باندې څوک نشته ځکه ځکه نه یریږي، یا یې سر باندې څوک نشته ځکه ځکه نه یریږي. یا خو ډېره د کم اصله نه یې حیا شته نه شرمېږي. زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شرنګ د پانزیب واورېد، چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ماته وه ولاړه. زه یې لاس نه راوچت کړم، معمولي شانتۍ راتاو شوه، زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه. ویل اخري سوچ دی ښه نه دی، ویل اخري سوچ دی ښه نه دی. زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم. ته زما نه څه خبر یې چې له کوم حالت تېرېږم. دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېره یریږم. زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم، خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم. زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم، خو به ستا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کړم نو بیا ټوله شپه ژړېږم. دا یې وویل او مسکی شوه، نری اوښکې یې توی کړې. زما هم زړه ټینګ نه شو، له سماج مې ګیله وکړه. اوښکې بیا مې مېلمنې شوې، د بڼو په سر ډیوې شوې. د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویان شوم. ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته. ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته، دومره هم ځای نشته.